अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम उम्मीद कोम چې ټول به روغ جوړ یې نن به ان شاء الله موږ شروع کوو thermodynamics او د thermodynamics نه مخکې موږ پیژنو چې انرژي څه ته وایي انرژي هغه ابیلیټی ده چې کله په یو باډي کې چینج راولي په باډي کې چینج څنګه راولي که باډي په رست کې ده نو باډي په موشن کې کوي که باډي په موشن کې ده نو باډي په رست کې کوي دغه شان د دې نه پس موږ وسو thermodynamics چې د په انجینرینګ کې یو ډېر غټ او وایټل رول دی ان شاء الله سټیپ بای سټیپ پر د اپلیکیشنز موږ په کم ځای کې یوز کیږي خو دا غي نه مخکې موږ دا پیژندل ضروري دی چې thermodynamics اصل کې دی څه thermodynamics زموږ سره یو ګریک ورډ دی د ترم مطلب دی دا ټو ورډز نه جوړلې ترم اینڈ ډاینامیکس ترم مطلب دی هیټ اینڈ ډاینامیکس مطلب دی پاور د دې مطلب دا شو چې په څه طریقه به مونږه هیټ انرژي پاور ته کنورټ کوو نو دغه شان په thermodynamics چې کوم دی نو سټوډنټس موږ وایي چې د thermodynamics به انتها اپلیکیشن دی کوم خپل کورونو کې ریفریجریټر ته وګورو کوم په گاډو کې اټوموبایل انجنز ته وګورو کوم جاز انجنز ته وګورو نو د دې ټولو به ان شاء الله موږ سټیپ بای سټیپ ټول وایو نو دا اخره پورې چې کوم دی دا لیکچر خپه غور سره اورئ ان شاء الله تاسو به ډېر ټاپکس کلیر کیږي اوس کلاسیفیکیشن اف thermodynamics موږ کلاسیفاید کړل دی په ټو کې یو د کلاسیکل thermodynamics بل سټیټیکل thermodynamics په کلاسیکل thermodynamics موږ مایکروسکوپیک مطلب دا چې موږ د لارج باډیز ذکر کوو د لارج آبجیکټ ذکر کوو چې په هغه کې موږ د انډیویډوال مطلب د سمال باډیز چې کوم دی د هغه د نالج یا د هغه د سټډي کولو ضرورت نه خو یو لارج باډي موږ کنسیډر کوو نو دا موږ په کلاسیکل thermodynamics کې کوو بل طرف ته د سټیټیکل thermodynamics مطلب دا د سټوډنټس چې په کله موږ یو لارج باډي کنسیډر کوو په لارج باډي کې دنه یو انډیویډوال باډي یو سمال باډي دا هغه هم نالج موږ ته ضرورت دی دا هغه د سټډي کول هم ضرورت نو دغه چې کوم دی موږ په سټیټیکل thermodynamics کې کوم چې موږ مایکروسکوپیک سټډي وایو دینه پس راځي اپلیکیشن اف thermodynamics د thermodynamics زموږ سره ډیر زیات اپلیکیشن دي که فار ایگزامپل دا هاټ کاپي زموږ سره پرته دا زموږ سره په 70 ډیګري سنټیګریډ دا بل طرف ته کول انوایرنمنت په 20 ډیګري سنټیګریډ د دوانو په ټمپریچر کې وګور نو فرق دی یو هاټ کاپي په 70 ډیګري سنټیګریډ دا cool environment पर 20 degree centigrade then according to diffusion موږ څه ویل چې from higher concentration to lower concentration وسکي molecule به movement کوي نو دا زموږ سره هیټ چې کم دی هغه به موشن کوي هغه موومنت کوي from the higher concentration to lower concentration د هاټ کافي نه به هیټ راځي او چرته به cool environment ته راځي که دغه شان دی بل एग्जांपल ته وګورم موږ سره یو سولر کلیکټر لګیدل دی د سولر کلیکټر په ذریعہ باندې سن لایټ چې کم دی هغه کلیکټ کیږي هغه سن لایټ په ترو باندې چې کم دی دلته زموږ سره واټر ټانک لګیدل هغه واټر ټانک چې کم واټر دی هغه ګرميږي بل طرف ته موږ وګورو نو کول واټر دی واټر ټانک ته راځي بل ځکه ته دلته هیټ ایکسچینجر لګیدل هیټ ایکسچینجر کار څه دی هیټ ایکسچینجر چې کم کار کوي هغه میکسینګ کوي میکسینګ مطلب هیټ ترانسفر کوي خو د میکسینګ په ترو باندې هاټ واټر راځي او کولډ واټر راځي د هیټ ایکسچینجر په ترو باندې هغه میکس کیږي او د نه چې کم دی هاټ واټر شاور سایډ ته ورکړي دغه شان د هیومن باډي د چې څه کوي د یو بل سره انسانان ناسي نو د یو بل سره کیږي هیټ ترانسفر کیږي انرژي ترانسفر کیږي ان د فارم اف هیټ دغه شان ایر کنډیشنینګ سیستم د کار ریډیټر د پاور پلانټ ان شاء الله سټیپ بای سټیپ دا ټول مونږ وایو مخکې دغه شان کوم خپل ریفریجریټر سیستم ته وګورئ ریفریجریټر کې زموږ سره سلور مین کمپوننټس دي اواپوریټري کمپریسري کنډنسري او ایکسپنشن ویل دا پکې فور مین کمپوننټس دي دغه شان کوم وهیکل انجنز ته وګورو کټربوجټ انجنز ته وګورو dimension and units دا ان شاء الله سلایډز تاسو سره شیر شي دا اسانه دا تاسو نه خپل وګورئ د دینه پس راځي سیستم سټوډنټس موږ څه ته وایو سیستم چې کوم دی هر هغه ریجن یا هر هغه سپیس هر هغه ایریا چې کوم موږ سټډي کوو چې کوم ایریا موږ سټډي کوو دغه ته موږ سیستم وایو کوم ریجن کوم ماس چې کله آوټساید د سیستم راځي هغه ته موږ سراوندینګ وایو نو د ماس اور ریجن آوټساید د سیستم از کالډ سراوندینګ بل راځي زموږ سره سټوډنټس چې کله سیستم او سراوندینګ د یو بل نه په یو ایمیجنری لاین موږ جدا کوو هغه ته موږ باونډري وایو سټوډنټس کا فار ایگزامپل موږ د پسټن ته وګورو پسټن لګیدل سلندر ټایپ دی کنه زموږ سره نو دا کم ګیس لګیدل د شوکی کې ته زموږ سیستم دی اوس په دا ډاټا ته د څنګه باونډري دا کم چې سیستم او سراوندینګ د یو بل نه جدا کړي او بهر چې څونه ایریا د زموږ سراوندینګ دی دا غیر زموږ کار نشته چې کم موږ سټډي کوو از زموږ سیستم دی چې کم ځکه سیستم او سراوندینګ د یو بل نه جدا کیږي هغه زموږ باونډري دا ډیر پس راځي سټوډنټس سیستمز ټایپس دي سیستم زموږ سره بیسیکلی ټو ټایپس دي یو کلوز سیستم دی
یو اوپن سیستم دی خو په دې کو سره یو بل سیستم مونږه سټډي کوو آی ته وای آیسولیټډ سیستم چې په آیسولیټډ سیستم څه ته وای آیسولیټډ سیستم هغه سیستم ته وای چې په هغه کې نه ماس انټر کې دي شي نه انرژي انټر کې دي شي اکراس د باونډري سیستم ته چې کم دی د باونډري په ذریعہ باندې نه ماس انټر کېږي نه انرژي انټر کېږي هغه ته آیسولیټډ سیستم دا غي نه پس راځي کلوز سیستم closed system students that is a closed system consists of a fixed amount of mass and no mass across the boundary but energy can across it students مطلب دا شو چې ماس چې کم دی هغه نشي انټر کېدی خو انرژي ورته انټر کېدی شي داسې سیستم چې هغه ته ماس نشي انټر کېدی بټ انرژي انټر کېدی شي نو دغه سیستم ته موږ کلوز سیستم وایو لکه په مثال موږ والو دا کوکر څنګه زموږ سر سټوډنټس هغه کې چې کم دی ماس نه انټر کېږي او فکس ماس دا غي اوله کې مونږه فل کو او بیا به سربن کو نو هغه او فکس ماسي خو انرژي ان د پاور اف هیټ هغه د سکه کې انټر کېږي نو د قم زموږ سره د کلوز سیستم یو مثال دی چې هغه کې ماس کانستنټي او ماس وته انټر کېږي بټ انرژي چې کم دی هغه تل راتلی شي اکراس د باونډري بیسیکلی the volume of a closed system does not have to be fixed خو مزدا ضروری نه ده چې د فکس چې د کلوز سیستم لپاره چې کوم دی فکس والیوم دا مست نه دی کومګه د ډایګرام ته وګورو زموږ سره یو پسټن سلندر دی په هغه کې ګیس ته 2 کیلوګرام دا ماس ته او والیوم 1 میټر کیوب دی چې کله وتر لاندې نه مونږه انرژي ورکو هیټ انرژي وته ورکو نو په دې کې و زموږ سره کې دا پسټن چې کوم دی دا موشن کوي په دې ایرو ته وګورئ دا پسټن چې دا موو کیږي نو ماس هغه شان کانستنټ دی خو بټ والیوم دا غي څه شو چینج شو فرام 1 میټر کیوب ټو 3 میټر کیوب دا غي والیوم څه شو چینج شو د مطلب دا شو چې ماس هغه شان کانستنټ دی بټ انرژي چې کم دا هغه کانستنټ نه دا انرژي کم دا اکراس د باونډري دا غي سره کې دا غي والیوم چینج کیږي د قسم سره کلوز سیستم دینه پس راځي سټوډنټس اوپن سیستم څه ته وایي اوپن سیستم زموږ سره هغه سیستم چې په هغه کې ماس انرژي دوه سي هغه اکراس د باونډري سیستم ته ماس هم زی انرژي هم زی دغه ته موږ سوایو open system an open system is selected as a region in space with the ability of having a variable mass. It usually encloses a device that involve mass flow such as compressor, turbine, nozzle. Compressor څه کار کوي زموږ سره compressor زموږ سره open system دی چې کم د gas pressure سیوا کوي nozzle څه کار کوي کم چې velocity سیوا کوي turbine به ان شاء الله هم موږ مخکې وایو both mass and energy can cross the boundary of a control volume. اوپن سیستم ته مونږ کنټرول والیوم هم ویل شو چې په هغه کې څه کې ماس انرژي دوه څه باونډري کراس کولی شي دا زموږ سره بل د اوپن سیستم یو اگزامپل دی اوپن سیستم اگزامپل لای څنګه دی چې زموږ سره کولډ واټر چې کم دی دا ورټیکل پایپ تاسو ونه کولډ واټر راځي د ټینک ته زموږ سره یو هیټ واټر ټینک دی او د لاندې نه مونږ د فار ایگزامپل هیټ انرژي ورکو هغه کولډ واټر راځي په دې هیټر کې زموږ په دې کې زموږ سره ریزرو ټایپ دی فار ایگزامپل پای کې څه کېږي هیټ کېږي چې هیټ کېږي زموږ سره د هغې چې کوم دی ماس ورته هم راځي د بهر نه نو موږ ویل چې اوپن سیستم لپاره شرط دی چې به ماس هم انټر کېږي انرژي هم انټر کېږي نو ماس که تاسو وګورو د کولډ واټر چې کوم دی هغه ورته راځي او انرژي ورته ان د فارم اف هیټ څه کېږي انټر کېږي بیا چې کله انټر شي دا نو دا دواړه هیټ شي میکسینګ وشي د هیټ ایکسچینجر په تھرو باندې او هاټ واټر چې کوم دی هغه شاور سایډ ته ورکړي Thank you so much دا زموږ نن اولنی لیکچر نو امید کوم چې تاسو به ټول پوه شوي دا هر ورځ به ان شاء الله لیکچر شیر کیږي په پښتو کې نو امید کوم چې